بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم بخت زمان یوسفزی. تاسو د روانو چارو پروګرام هنداره دا وخت پاکستان ټلویزیون پیښور سنټر نه نیغ په نیغه ګورئ. قدرمنو کتونکو، معیشت د یو ملک په ترقۍ کې او په پرمختګ کې د ملا د تیر حیثیت لري. معاشي هلې ځلو ته وده ورکولو دپاره په یو ملک کې صنعتونه قایمیږي، هغه بیا کار کوي او همدغه رنګ بیا دغه ملک کې چې کوم څیزونه پیدا کیږي د هغې تجارت کولی شي او دغه تجارتي هلې ځلې زیاتولی شي چې نور ملکونو سره خپل تجارت هم سیوا کړی شي او دغسې پیسې ټکې ملک ته راشي او هغه بیا د ولس په خیر ښېګړه او په ترقۍ ولګي. که مونږ د خیبر پښتونخوا خبره کوو، خیبر پښتونخوا له الله پاک ډېر زیاتې وسیلې ورکړي دي، که هغه د معدنیاتو په شکل کې دي، د درنګونو په شکل کې دي. که مونږ د سیلګرۍ خبره کوو، که مونږ د خوراک او د زراعت خبره کوو، نو چې مونږ وګورو نو خیبر پښتونخوا کې دغه وسیلې ډېرې موجودې دي او د موجوده حکومت یو چې کوم ښه کار دی هغه دغه هم دی چې دغه ټولې وسیلې چې کوم دي دا په کار راوستلی شي، دغه را برسېره کولی شي او د دې نه چې کومه ګټه حاصلیږي هغه د عام ولس ژوند ښه کولو باندې لګي. په دغه حواله په صنعت او تجارت کې یا په کامرس او انډسټریز کې حکومت څه کوي؟ تقریبا 8 کاله وشو د خیبر پښتونخوا په خیبر پښتونخوا کې چې د پاکستان تحریک انصاف کوم حکومت دی، په لومړي ځل داسې شوي دي چې دلته کې یوې پارټۍ باندې خلکو په دویم ځل باور کړی دی او د هغې وجه دا ده چې په تیر حکومت کې چې حکومت کوم ګامونه پورته کړي خلک هغې نه مطمئن وو، نو یو ځل بیا په دې باندې باور وکړو. خلک چې کله ووټ ورکړي نو بیا د حکومت د کارکردګي چې کله هغې تلي نو هغې دا ګوري چې د هغې په ژوند کې څه مثبت بدلون راغلی دی. په دغه حواله حکومت څه کوي؟ صنعت او تجارت لپاره د وزیر اعلی سلاکار عبدالکریم خان زموږ سره موجود دی، دوی سره به خبرې کوو. سر تاسو ته په خیر راغلی وایو، ستړي مه شئ. مهرباني، شکریه. زموږ دویم مېلمه سینیر صحافي او تجزیه کار ابراهیم خان صاحب هم زموږ سره ناست دی. ابراهیم صاحب تاسو ته هم په خیر راغلی وایو. سر دا راته ووایي د ټولو نه اول چې څنګه ما عرض وکړو چې په دویم ځل د پاکستان تحریک انصاف حکومت د خیبر پښتونخوا کې همدغسې بیا د خلکو هغه توقعات هم زیات شي، هغې چې کومې تاسو ورسره وعدې کړي وي، کومې دعوې کړي وي، هغې بیا هغه ګوري چې یاره هغه څومره حده پورې پوره کېږي. خلکو په تاسو په دویم ځل باور وکړو، د دې په جواب کې تاسو خلکو له څه ورکړل؟ ډېر ښکلی سوال مو وکړو. کنټینیوټي چې ده چې دا د احتساب یو ذریعه ده. عوامو موږ له ووټ راکړو، 15 کاله پی ټي آی پرفارمنس وکړو او بیا موږ عوامي عدالت له لاړو او په دوباره ووټ د دې خبرې ثبوت ته چې زموږ کړو وړو چې ونو هغې نه زموږ وروڼه بایګان دي. زه به دا ووایم چې د خیبر پښتونخوا په تاریخ کې یو لفظ به ویل کېدو په انډسټریز سیکټر کې چې ستاسو په لوکیشن ډس ایډوانټیج وي، لکه د سمندر نه تاسو لرئ. د ټول نه غټ کمال په دې سیمه چې شوی دی نو هغه د پی ټي آی حکومت دا کړی چې یو خیبر دروازه کولاوه زموږ. صحیح. دې سره سره غلام خان، انګور اډه، خرلاچي دا درې واړه کولاو شوې. چونکې افغانستان کې نن سبا چې کوم حالات دي نو د دې یاري نه چې چېرته زموږ دشمن ملک د انډیا ټرین خلک رانه شي نو هغې کې څه ریسټرکشن لګېدلی دي، خو بیا هم د ضروري شیزونو ټریډ جاري دی. نو دا زموږ د دې علاقې د ډیمانډ پیدا کولو دپاره زموږ د پنجاب نه، زموږ د سند نه، زموږ د بلوچستان نه به دارونه راځي او زما د دې ځای کارخانهدار سره، درنګي سره، غر والا سره، د ټوریزم والا سره به یوځای کېږي او دی به کاروبار کوي. دې سره سره په صنعتي سیمه چې دی نو موږ له په وراثت کې پېښور انډسټري سټیټ میلاو شوی په بوسیده حالت. که تاسو تللي وئ د انډسټري سټیټ د حیات آباد طرف نه چې کوم اکسس په منځ کې د پولیس چوکۍ وه. بل چې دی ګدون دی، ګدون چې کله نه جوړ شوی نو د هغی انفراسټرکچر بیخي تباو، حتی چې د دې صوبې د ټولو نه غټ ټیکس پیر دی، د هغې هم دغه حال. حکومت د ټولو نه لومبی خو د دوی د انفراسټرکچر د بحالۍ پروګرام وکړو
صحیح ورسره په دې کې چې کوم سیک یونټ وي په دې کې چې کوم د انډستریل بیهیویر د هغې د فیسیلیټیشن لپاره SDA نه اکنامک زون پرایویټ نیچر ګورنمنټ اون کمپنی جوړه کړه چې د هغې خپل بورډ دی هغې د دې چارج واغوښتو هغې انډسټریلسټ له فیسیلیټیشن چې څومره ورکولی شو په تدریج ډے بای ډے هغه سیوا کېږي دې سره سره چې څومره هلته سیک یونټې وې په هغې کار شروع شو الحمدلله څه 35 پورې سیک یونټې ریوایول شوي دي چېرته پارټنرشپ چېرته دا زمونږ او د سرکار کومې پیسې بیا ریلیکس کول هغه لانګ ټرم کې هغې نه اخیستل دې سره سره په سمال انډسټري اسټیټس کې زمونږ په ایبټ کې سټیټ و پروان حال کې پروت و په مانسیره کې و پروان حال کې و په کوواټ کې و پروان حال کې په بنو کې و په هغه پروان و په سمال انډسټري اسټیټ ډي خان او څه پکې لکه په صنعتي ښار کې بجلي کمه وه ډېر د افسوس خبره ده چې لکه انډسټري اسټیټ جوړېږي په مکس فیډر باندې نو چې کوم سټیلینګ کېږي هغه کارخانهدار باندې لوډ شیډینګ وي او دغه وي نو اکه پنځه شپږ خو موږ هم ریهیبلیټیټ کړل د هغې د ګیس د بجلۍ بندوبست وشو آلموسټ اوس د هغې 90% په دې په تفصیل سره خبرې کوو عبدالکریم صاحب دا راته ووایي دا ځینې محکمې موږ ګورو که نه لکه تعلیم شو صحت شو اطلاعات شو دا ډېر ښکاره وي تاسو چې کله راغلي دغه ذمهوارۍ تاسو ته حواله شوي دي ستاسو سیاسي مخالفین هم دا مني چې ستاسو په وجه دغه انډسټریز او کامرس چې کومه محکمه ده یا د ډایرکټریټ جنرال دی دا ښکاره شو خلکو دا وپېژنده د دې کار مخې ته راغو ویژن څه دی ستاسو انډسټریل ویژن څه دی چې هغې باندې هم لږه خبره وکړئ د کومې په نتیجه کې چې مونږ ګورو چې دغه محکمه هم لږ یا د بره راځي زمونږ جی سټریټ فارورډ ویژن دی پرایم منسټر دوه غټې وعدې کړې دي صحیح 1 کروڑ نوکرۍ وي چې کوم په کلاس 4 باندې نه پوره کېږي دې نه بره خو یا ایټا دی یا PTS دی یا OTS دی سکرینینګ دی هغې کې اړه کېږي ده دویم چې دی نو د هاوزینګ پروګرام و آسان روان دی چونکې زما ډومین انډسټریز دی نو موږ خیبر پښتونخوا چیف منسټر او زموږ ټوله اداره په دې ویژن باندې روانه ده چې دې کې د خیبر پښتونخوا څومره ایسره شي صحیح انشاءالله چې الله یې کوي موږ د هغې بابت کې منډه وو او دې سره سره د پرایم منسټر دا ویژن دی چې خپل ایکسپورټ سیوا کوي نو زمونږ چې کم وسایل قدرت موږ له راکړي موږ له څه راکړي دي موږ له د کاڼي په شکل کې کیمیکلز راکړي دي موږ له د کاڼي په شکل کې سیمټ راکړي موږ له د کاڼي په شکل کې شیشه راکړي ده موږ له د کاڼي په شکل کې سرامیکس راکړي دي موږ له د کاڼي په شکل کې نور منرلز راکړي چې هغه فوډ انډسټري کې لګي موږ له په کاڼي په شکل کې هغه منرلز راکړي چې هغه اډیټیوز استعمالېږي په ټایر کې په کاغذ کې نو موږ په دې فوکس وکړو چې وای ناټ موږ د خپل غر ولې نه کوو موږ خپل دا ځمکه ولې نه کوو چې نه دی نه دا انډیجنس ریسورسز بیس انډسټري جوړو نو هغه کې لومبی قدم زمونږ مامن ماربل اینڈ ګرینایټ ماربل اینڈ منرل سټي او الحمدلله چې هغې کې کار شروع شوی دی رسلور یونټ او هغه شیزونه چې موږ په لاهور کې لیدل الحمدلله نن زما ستا رونو هغه یونټ دلته ولګولې او دې نه غټه خوشحالۍ خبره چې موږ سره سند نه رابطه شوې ده موږ سره د پنجاب نه رابطه شوې اوس زموږ پروګرام دا دی چې موږ د دې مارکیټینګ وکړو نو مارکیټینګ دا دی چې موږ د مخکې ورځو کې څلور ورځې وزټ د پنجاب کړو چې زموږ کوم ګیپ دی چې دا موږ کور کړو اوس موږ چیمبر اسلام آباد چیمبر راولپنډي چیمبر لاهور چیمبر سیالکوټ چیمبر فیصل آباد چیمبر کراچۍ دی لزو چې خپل مارکیټینګ وکړو چې بھائی ما سره دا سودا ده ما سره ټوریزم کې دا پروګرام دی ما سره هایډرو پاور کې دا پروګرام دی فار انویسټمنټ او زموږ سټریس دا دی چې موږ ټول بزنس ماډل جوړ کړو جیویز وکړو چې موږ وایو چې موږ سره پیسې نشته پیسو لپاره خلک شته دی که نه هغوی له کار خولی او هغوی له فیزیبیلیټي چې فیزیبل پروجیکټ وي 100 کسان پکې جی ابراهیم خان صاحب تاسو خبرې واورېدې عبدالکریم صاحب ډېر جامع انداز کې خپله کارکردګي مو ښودله او د دې چې کوم ترجیحات دي په هغې به نور هم خبره کوو تاسو چونکې
فیلډ کې تاسو په دې لیکلم کوئ کارم کوئ تاسو تجزیه هم موږ ګورو تاسو څنګه ګورئ د انډسټریل ویژن ته د خیبر پښتونخوا کې چې کوم حکومت دی او عبدالکریم صاحب چې کم ایریاز وښودل دې کې تاسو څومره مطمئن یې بطور یو صحافي او بطور د ټولنې د یو نماینده په طور باندې؟ ډېره مننه غزمان صاحب خبره ده چې کوم منسټر صاحب دا خبره وکړي د کې د دې چې کوم پوزټیو اسپیکټ که زه ګورم هغې کې چې کوم دا انډیجنس یعنی لوکل چې کوم هغه دی دا کوم خبره دی د وکړه دا ډېر پوزټیو شی دی لکه موږ سره چې کوم دا انډیجنس انډسټري ده په دې کې موږ د کاڼې خبره چې کوم دی د وکړه په دې کې ګرینایټ دی په دې کې ماربل دی دا ډېر بهترین داسې یو شی دی چې په دې کې موږ خپل د سیمې دا چې څومره معدنیات دي دا موږ ډېر مخکې بوتلی شو همدغه رنګ د دې یو پوزټیو شی چې دی هغه دا دی چې انډسټریل پالیسي دا پهله ځل شو چې صوبه کې یو پالیسي داسې راغله چې هغه 10 کالو لپاره ده دې نه مخکې چې څنګه موږ څومره پالیسیانې موږ ګورو هغه به شارټ ټرم پالیسي به لکه 2 کالو لپاره 3 کالو لپاره دې نه زیات هغه نه په هغې کې به دا نقصان و چې حکومت به هم ډېر دلچسپي به نه اخیسته ولس به هم پکې ډېر دلچسپي نه اخیسته متعلقه چې کوم سټیک هولډرز وو هغې ته به لکه یو وقتي یو فایده به هغې کې به او شو به ختم به شو نو دې نه یو دا سلسله راغله چې یو 10 کالو یو پلان مخې ته راغی دا پازیټیو شی دی خو په دې کې چې کوم ځایونو کې زیات کار کول پکار دي هغه لکه څنګه کریم صاحب دا خبره وکړه چې اوس دا چې کوم موږ سره پروډکټ دی دا مارکیټ کول دي او مارکیټینګ شعبه هغه رنګ لا دومره یعنی فعال یا متحرک نه ده چې څومره پکار ده دا خلکو ته ښودل چې موږ سره دا شی دی موږ تاسو ته څه انسنټیو ورکولی شو څه په دې کې موږ تاسو ته لکه یو ګاهک راشي بار نه نو هغه ته به تاسو خامخا وایي چې دا پروډکټ دا 15 روپو دی زه دله 4 روپو کې ورکم یا 3 روپو کې زه سره نور څه کولی شم نو دا امپورټنټ شی دا دی چې اوس د خپل مارکیټینګ به څنګه کوي مارکیټینګ به دا څنګه کیږي ولې چې نن سبا چې کوم ایج دی دا د مارکیټینګ ایج دی تاسو سره خلک پروډکټ نیمي خو هغه مارکیټینګ نشي کولی نو هغه زیرو دی همدغه خبره خو عبدالکریم صاحب موږ داسې وکړو څنګه ابراهیم صاحب ویل چې تاسو انویسټرز یا سرمایه‌کار چې تاسو اټریکټ کوئ یا هغې ته بلنه ورکوئ چې تاسو راشئ دلته سرمایه‌کاري وکړئ نو تاسو هغې ته څه سهولیات ورکوئ څنګه یې فیسیلیټیټ کوئ یا څنګه دی ویل چې یاره بل ول په 15 روپۍ ورکوئ نو تاسو ول په 4 روپۍ ورکوئ که بجلی ده که هغه ګیس دی یا نور څنګه به اټریکټ کوئ تاسو خلک یا څنګه یې کوئ پوزیشن دا دی چې موږ خو کارخانهدار سره کار دی صحیح کارخانهدار چې دی د هغه معنی یو کال ایډوانس ذهن کار کوي چې د خطه کې څه چینجز را روان دي مال کم شي واره په خپل ګټې پسې زی خو د هغې ګټې د وجې نه مال امپلایمنټ ملاویږي مال ریونیو ټیکسز ملاویږي نو موږ په دې هر یو انډسټریز به مثال صرف د رشکۍ درکم رشکۍ د پاکستان او د چاینا د سی پیک چې کوم پروجیکټس دي په دې کې فلیګ شپ پروجیکټ دی اکنامک زون چې کوم اکنامک زون دی سپیشل اکنامک زون مونږ خو لکه انډسټریز کې ډېر وروسته یو د پنجاب نه او سند نه خو الحمدلله چې زمونږ رشکۍ د ټول نه وړاندې اعلان شو صحیح لیګلی کار هم ډېر په تیزۍ روان دي زمونږ د سی پیک په ډومین کې د وړاندې جاینټ وینچر دی دا $128 ملین انویسټمنټ دی کې صحیح د چې کوم ډیولپمنټ کیږي نو دې کې لینډ زمونږ اکوټي ده صوبې او بقایا چې چاینیز انویسټمنټ دی د دې نه غټه خوشحالۍ خبره دا ده چې مارکیټینګ خدا دی چې ما سره 778 پلاټونه دي ایکوډو سیلیبل لیزیبل دا موږ سره د دې اگینسټ چې مال کوم اپلیکیشنز راغلي دي نو هغه دي 3600 ایکر ډیمانډ راغلی صحیح نو زما ډیمانډ چې دی سپلای او ډیمانډ ګیپ نشته اوس هغې کې سکرینینګ کوم صحیح چې زما صوبې ته زما پاکستان ته کم یونټ واره کوي چې زه هغې کې سکرینینګ کوم چونکې دا سپیشل اکنامک زون دی د دې MIS سیسټم فیډرل ګورنمنټ سره دی زمونږ اپلیکیشن لاړ شي تو سکرینینګ د دې هلته نه کېږي او بیا واپس راشي سینکشن وشي اوس هم دې وخت سره موږ سره 81 ایکړ چې دی که نه دا چې دی نو آلریډي
مالکانه حقوق ورکړی شوي دي دې کې 20 ایکړ په فرست یونټ چې بل تکم پروډکشن کې راځي یا جنوري یا فروری کې هغه د سنچري سټیل 368 ملین ډالر دا دغه انویسټمنټ دی په لاندو کرخو بداو چې 312 ارب روپۍ د صوبې تر روان دي داغه 48 میگاواټ داغه لوډ دی د بجلی داغه کنسټرکشن وګورئ داغه ارسه وګورئ کیږي لګیا دی کنه نو داسې خبر نشته چې مونږه مارکیټینګ په سچ سنس کې وو چې ما سره د په ټوریزم کې ITZs انټیګریټډ ټوریزم زون جی چې هغه کې ټوریزم ډپارټمنټ د هر سمالک ته هغه کې بل ډپارټمنټ انټرفیرنس نشته ټول اجازه په ټوریزم ورکړي اوس هغه لمغه داسې پارټي پکار ده چې هغه انټرنیشنل سټانډرډ باندې هغه زیر اوچت کی دغه شانته موږ سره لکه دغه د مارکیټینګ په دې سنس کې غني موږ چې کوم انډستری سټیټ جوړو د دینه علاوه هغه موږ مارکیټ ته فلوټ کوو صحیح مارکیټ ته فلوټ کو د هغه اگینست موږ پال پرېز ولیکو چې 22 پګ میاشتې کې ورنه پلاټ کینسل وکړو کنسټرکشن شروع کو 2 کالو کې د پروډکشن شروع کو نو هغه پر وتاله پروویژنل لیز ملایږي لیز به ال کنفرم کیږي چې تمله کمرشل پروډکشن لکه دا تاسو یقیني کوئ چې کار دی رواني یقیني کوم او د سره سره چې ماسټر سټانډینګ انسټرکشن دی موږ ورته اوس ان یوټیلایز پلاټونه په دې زموږ په انډستری سټیټ کې ډېر زیات دي صحیح په خو دا ذکر چې بچاره پلاټ ورکو د خو کارخانه لګي یو کنه په دې پیښور کې په دې غدون کې هغه د پاره چې کوم سیم ډایرکشن کړی دی هغه مطابق موږ شتیار کو فائنل پریزنټیشن د سیم ته موږ هغه ان یوټیلایز پلاټونه موږ سټریټ اوی زو هایله مو کور کو کني موږ کینسلیشن کو او موږ سره بلا ډیماند دی مختلف شکلو کې خلک روان دي موږ صرف مارکیټینګ په دې سنس کو چې ما سره کم سودا ده ما سره ګرینایټ ته ما سره نیفرایټ ته ما سره کرومایټ ته ما سره میګنیز ده ما سره کیلسایټ ده ما سره کوارټز ده ما سره ټوریزم ده ما سره د هایدرو پاور پوتنشل ده ما سره آیلند ګیس ده دې کې د خدمات سره IT په اجماع یو ما سره د افغانستان او د روان وخت سنټرل ایشیا مارکیټ ده چې کوم مال اجرا کوي دلته چې څوک انویسټمنټ کوي د ما سره د فارماسیوټیکل هغه مارکیټ ته چې هغه کراچۍ او د لاهور نه په لوکیشن ډیسایډ دا ټول لینډ لاک کنټریز دي دا د غي ډیماند ده نو موږ هغه شزونه لپاره خلکو لزو چې تاسو راشي لکه دا شیشه برتور د دې 65 نه 70% را میټیریل چې دا ما سره په لکه مروت صحیح سلیکا د کې کیلشیم لګي د کې چې کم درې سلو سيزونه لګي درې واړه دي صوبه کې شته وګوره انډستری یو نشته نو موږ په دې سېکټر کې موږ سره وګوره په موږ لا څومره غوښه موږ خورو سرمنه انډستری موږ سره یو نشته څومره جوار موږ کرو د جوارو کارخانه یو نشته نو موږ مارکیټینګ دې سنس کې وو چې ما سره سدي چې هغه فیزیبل طریقې سره غاټ توخم چې بھائی دا تاسو کې نه پیسې لګي دا خو تعالی 2 کالو کې واپس کیږي بیا خو ستا ګټه پاتې شو راځي د سېکټر کې ته انویسټمنټ وکړه ابراهیم صاحب نور کم سېکټرز یا مدونه دي څنګه عبدالکریم صاحب څنګه مرمرو خبره وکړه د کانو خبره وکړه کنه دغه سي تاسو غړی چې لکه خیبر پښتونخوا کې دغه شیزونه دي چې په دې کار وشي د ویل چې لکه لیټیسټ ټیکنالوژي مستل ترازی د غي په نتیجه کې بدا وشي چې لکه مخکې بچي فرض ک کانی رو باسل کېدل نو هغه په ځړه طریقه رو باسل کېدل نو به مات ګډ شو دغه حواله سره تاسو خپل رائے راکې خپل تجزیه راکې کوم مدونو کې کار په کار دی نور کم شیزونه ایکسپلور کول یو بل تجارت باندې لګه خبرو کوي په انډستریز خو خبرو شو چې دا به بیا موږ نور ملکونو سره تجارت په څنګه زیاتو یو خدای دې چې کوم څنګه تاسو دا خبره وکړه چې دا د کانالو دا طریقه چې دا زموږ مغه کانالو زړه لکه صدیانو نه زوړ چې کوم طریقه د پاغي موږ روانو نو یو خو جدید طریقه چې دا پاغي باندې بلاسټینګ هم زیات لکه کانه خپارام روزي او دومره دغه مات ګوډه نقصان چې پکې دی هغه ډیر کم کیږي نو یو خو ا طریقه په کار دی چې شه د راځي نوې ټیکنالوژي هغه دغه استعمال د سیوا شي او بل دا چې حکومت یو خدای چې په دې د شوبه کې کار ډیر کړي خصوصا یو خاص کمپنی جوړه کړي دا هغه بیسیک هغه دا چې او دا په لزر شو یعنی خیبر پښتونخوا کې دا په لزر شوی دی چې د انډستری پروموشنل کمپنی جوړه شو
نو دا ډېر مهم شی دی. بل خبره ده چې کم کریم صاحب خبره وکړه چې زمونږ د صوبې سره یو تړلی شی دا و چې ډس ایډوانټیجز. نو زه دا شی د سره زیات اګري په دې نه کوم چې مونږ سره خو ډېر زیات لکه څنګه دی په خپله ویل چې سنټرل ایشیا پورې مونږ سره رسایي ده. دا څومره لینډ لاک کنټریز چې دي دا ډیپینډنټ دي په پاکستان باندې. بدقسمتي دا وه چې دا تیر ورځو کې چې کوم افغانستان کې حکومت و هغه سره زموږ دومره فرینډلی ریلیشن نه و، دومره دوستانه ماحول هم نه و. خو اوس حالات بدل دي. اوس دا اپورچونیټي چې دا مونږ ته ګریب کول پکار دي او دې اپورچونیټي نه صرف دې ځای پورې. زه یو دلچسپ خبره تاسو ته وکړم چې دا اوس چې کوم د عام انتخاباتو هغې نه مخکې ما سره چا رابطه وکړه چې یاره کازاکستان یو څوک اهلکار دی هغه تا سره میلاوېدل غواړي، الیکشن نه مخکې هغه تجزیه غوښتله. نو ما ویل څه ده؟ نو هغه سره چې زه بیا میلاو شم نو هغه وایي چې یاره مونږ زیات زمونږ دلچسپي دا ده چې مونږ دې علاقې کې خپل چې کوم زمونږ ټریډ ریلیټډ هغه او خاص کر کریم صاحب چې څنګه خبره وکړه چې دا فارماسیوټیکل نو هغې د مونږ نه مخکې پلانینګ کوي چې کم ګورنمنټ به راځي د هغې بیا څه پالیسیز به وي. نو مونږ سره ډېر غټ مارکیټ دا دی او که دا مونږ ایکسپلور کړو نو ډس ایډوانټیج زموږ ټول به ختم شي. ایون بیا خو کراچۍ نه واخلې تر خیبر پورې چې څومره صنعتکار دي څومره هغه دي هغې ته به زمونږ د حکومت ته به راځي، مونږ له به راځي، همدې سیمې ته به راځي، دی نه مخکې ځي. او هلته اوس هم ډېر غټ مارکیټ دی. صرف دومره هغه دی چې اوس مونږ حکومتي سطح باندې څومره انسینټیو ورکوو چې کوم زموږ ایکسپورټرز دي هغې ته به څومره یعنی انسینټیوز ورته ورکوو چې خامخا داسې هغې دوی ته چې فایده میلاویږي نو حکومت ته خامخا فایده رسي، ټیکس په شکل کې په نور شکل کې. عبدالکریم صاحب دا نوي چې کومې زم شوې ضلعې دي اوس خو زموږ د خیبر پښتونخوا حصه ده، دغه ځای کې تاسو څه کوئ؟ ترجیحات څه دي؟ ځکه دغه خلک د ډېر وخت نه محروم هم پاتې شوي دي، هغوی به دا ګیلې کولې چې دلته کار روزګار نشته، کارخانې نشته، تجارت نشته. که په دې لږه تاسو رڼا واچوئ چې په دغه ضلعو کې خصوصا څه پیدا کېږي هلته، لکه موږ ګورو چې چلغوزه د وانه ډېر مشهور دی او د هغې ډېر زیات قیمت دی، لکه د هغې مارکیټینګ یا هغه نورو ملکونو ته لیږل یا نورو چې کوم لکه مومن تاسو خبره وکړه چې ماربل اینډ ګرینایټ سټي تاسو خبره وکړه، دغه ضلعو باندې که لږه خبره وکړي چې د دې خلکو هم لږه تسلي وشي. بالکل جی زموږ اووه ضلعې دي نوې او د لومړۍ ورځې نه دا مرجر هم د پی ټي آی د وجې شوی دی. او زه به دا ووایم چې په دلته خو یو داسې انوایرمنټ چې دا رسک هم پی ټي آی اخیستی دی. اوس پوزیشن دا دی جی اوس کریډټ نور خلک الله دې رحم وکړي جی که عوام په ډېر ښه پوهېږي. شروع به د باجوړ نه وکړو. صحیح. په باجوړ کې د باجوړ ښار نه بار یو خړ دی شیخ کلی دی غالبا. هلته پرون باجوړ ډیلیګیشن راغلی و، هغه چې څه ګیلې وي هغه اول نه موږ ریلیز کړي خوشحاله لاړل. نو هغې کې زموږ سمال انډسټري اسټیټ ریټس راغل کمینګ پی ډي ډبلیو پي 204 ورځو کې چې کوم ډیټ کې فکس شو دې کې د هغې فنډ به ټرانسفر شي، لینډ به اکوایر شي. سمال انډسټري اسټیټ باجوړ دا بنیادي چې دی هلته ټول مینرلز دي، مینرلز دي یا هلته بیا څه اګریکلچر څه واړه کمپوننټس دی چې د هغې پروسیسینګ کېدی شي. مخکې راشي جی ممن چې دی موږ خو یو سی پیک کې لیږلی دی د مرج ایریا فرسټ ایور سپیشل اکنامیک زون دپاره، سینټر اف ایکسیلنس ان مایننګ سیکټر دې لپاره مو ورکړی. ممن موږ الریډي ایکسټینشن پروپوز دی او لګیا یو پې. ممن ته ډایرکټ موږ ټول دغه چې دی زموږ دلته ورسک روډ باندې چې کوم انډسټري وه هغه شفټینګ کوو هلته. دې سره سره خیبر کې مونږه امیجیټ چې دی باړه ایس ایم ای چې ده نو هغې پسې سمال انډسټري اسټیټ ته مونږ سروې وکړه، ځای او د هغې پروسس روان دی، ابک فیزیبیلیټي کېږي. دې سره سره د ورلډ بینک تعاون سره کی پیک خیبر پښتونخوا اکنامیک کاریډور چې د پېښور نه تر تورخم پورې دی، په دې معنی په ډیپ خیبر کې یو سپیشل اکنامیک زون دی چې هغه لرې خبرې نه دي چې کوم حالات دي انشاءالله اوس دا خبرې میاشتو له راغی. دې سره سره مخکې به لاړ شو مونږه چې په ساوت او په نارت کې الریډي مونږه ځای اخیستی دی خو د دوه قبیلو جنګ دی پې او هغه داسې مسله شوې ده چې هغې نه رسته رسه بېګاوړېږي. نو اوس مونږه کمیشنر ته ویلي چې یاره مونږ له متبادل سایټ راکړه چې دا ځای بدل کړو. دې سره په وانه کې مونږه ځای آیډنټیفای کړی دی، فیزیبیلیټي روانه ده.
دا شنه په وانه کې دا وزیر بیلټ ته په مسعود بیلټ کې منګه په سپین کې رغزي کې زه دغه فیزیبিলিټي روانه ده په کورم کې شوه دی په اورغزي کې شوه دی په دارا باندې رومبه منګه زه الته اکوزیشن تیار کړو بیا ټول ادارې دا وی فرض د جدات تاسو واغښتو په دې غرونو کې زمونږ رائټ ختميږي دا خبره د قانون مطابق دا غي ټیک تا نو بیا اوس چې الته هوټل عام انډستری ده نو کې هوم ډپارټمنټ ډایرکټ انوال ده ان شاء الله سمونږ دا پروپوزل د انډستری ډپارټمنټ چې دا اداره د مکمل انډستری سټیټ شي چې کله دا انډستری سټیټ شون ان انټرپټډ بجلی بدلای شي او هغه چې کوم فیډر مونږ خړو نو دا د کنډکټر چې دی نو دا انسولیټډ کنډکټر راشي چې هر سره د کنیکشن شي د سره سره مونږه انډستری پالیسی لانچ ک هغه کې مونږه 10 بلین روپۍ کې خو 10 ارب روپۍ د خیبر بانک په ذریعہ 90% سېکټر زموږ چې دا سمې دي چې به دا 2 کروڑ روپو پورې تاسو لون غشته شي کرا میټیریل علي اپګریډیشن ماشینری کې کنه کارخانه لګي راځي او سکرینینګ خپل کوي 6% باندې سټیټ بانک موږ لون راکړي 6% صوبایي حکومت واچولو او خلکو له پرونو بایګان له بلا سود کې کورونا یو کلیر تیر شو په کورونا کې 10 ارب روپۍ صوبې بیا خیبر بانک سره خپل یو اکوټي دا کا هغه کې ټریډر سېکټر ته عام ټریډر ته 10 لک روپۍ په سنگل ګارانټي باندې لون ورکړي کېږي انټرست فری او دا غرانګي نور چې چا سمره سان ثابت کو کار خاندان او شادي حال ولا ته چا بل کلیم دي د ریکارډ مطابق بانک ته مطمئن کی او را دي شي قرضه دی والدي سره سره سٹارټ اپس لم ځوانانو چې کوم زمونږ د پاکستان او د پی ټی آی بیک بوند 4 ارب روپۍ منګه هغه لکه خو د انټرست فری ډایریکټریټ اف یوث افیر خیبر پختونخوا په ترو 20 لک روپۍ پورې هغه بل بزنس پلان آنلاین بلار شي بزنس پلان په پیګ دا هغه فیسیلیټیز دي چې مونږه دا سلیک د جنوبي ازلاو تم لا شي کني تاسو ډېر خپل روان دي دا ما په مرزي ریټ تر زرا هم دی خان دا دی خان کې یو سمال انډستری سټیټو زمنګ په 190 ایکڑ فل شو بل خټ اوس دا خیبر پختونخوا د ټول نه لوی انډستری سټیټ په ان شاء الله پر روان وخت کې ډیر اسماعیل خان دا غي دربن 3150 ایکڑ دا قدرت وته موټر ویم برابر کا بل موټر وی ورته ورسېدا سبي موټر وی انډس های وی رسي د دې ټول فائدہ چې دا هغه د ډی خان ټول نه چھوڑ چې راځي خپل ډی خان کې 3 پرایویټ سپیشل اکونومیک زون پرایویټ سېکټر انویسټمنټ ته یو 600 پلس ایکڑ دی دا دوه چې 400 پلس ایکڑ دی او سلور د سیمنټو انډسټری نه چې دا هغه 35 نه 37 ارب یونټ دی دا په ډی خان دی نو موږ د ډی خان ټول چې خبره فائدہ چې ده کنه هغه به انګور ډېر لکه صوت لملایږي دا غرانګي د نمبر اكو شو اوس موږ په مرواتو کې یو ځای کړه دي سمال انډستری سټیټ ته پاره ان شاء الله هغه به میاشتې مګه فائنل شي ال د سمال انډستری سټیټ پروګرام دی بیا په بنو کې ازبه استاسو په ذریعہ د بنو سمال انډستری سټیټ ولا شاباشي مورګم چې ډېر ریپټ کار کړی صحیح چې څنګه هغه ریپیټ کړی دا سپریشن ګورنمنت هغه له سپورټ هم ریپیټ ورکړي صحیح ټول کولنایز کو د دویم سمال انډستری سټیټ ډیماند راغو په جنوبي بنو کې بیا ور سره د لارج انډستری لپاره 300 ایکڑ ځمکه موږ افیس جوړ شو ویب سټ باندې چې څومره اویلیبل پلاټس دي هغه نه سیوا اپلیکیشنز راغلي صحیح خوشاله خبره ده بیا بلان درا شو کرا کوتر په کرا کو کې چې کوم ریسورسز موږ سره پراته دي نو هغه په خلق مونږ تاسو مونږ وو شاید دی پروسیسینګ انډستری مونږ ورکو مالګرا مونږ حالت ورکو سالټ اینڈ جپسم سټي کرک 320 ایکڑ باندې دا اداري اکوزیشن تقریبا زمونږه سر تر رسیدل ان شاء الله بیا په کوهاټ باندې سمال انډستری سټیټ پکې شرط موده کوپای کوي چې مونږه تاسو لبر انډستری سټیټ درکو اوس مونږ د هانګو ډیسټریکټ چې انګور ډیسټریکټ کې موږ کوم ځای اپلای نو کوچي انګور ډیسټریکټ وسه اروچر کوم سپر انډستری سټیټ زو نو زموږ په وخت کې دا ټول بیلټ چې کنه ساوث کدا شو که هزاره بیلټ والو جی هتار سپیشل اکونومیک زون almost full شو اوس د بل حالت ډیماند د سپیشل اکونومیک زون خو موږ چې دا موږ خپل فیسیلیټیز ټول دل ورکو صحیح په ابټاباد کې یو سټیټ او ابټاباد 2
او اپټاباد 2 خلکو کنسټرکشن شروع شو بجلی را رسیدو والا ده او 3 منګه پلانینګ شروع کو چې 3 دا شانته په مانسیرا کې یو نو دویم جوړو او په مانسیرا کې په انډیجنس ریسورسز باندې ګرینایټ ان مدل سټي مانسیرا چې په تر کوهستانه پورې ټول را میټیریل چې په مانسیرا کې به کنزمپشن کوي. ابراهیم صاحب وخت چون کې ختميږي بیا به تاسو نه اختتامي کلمات هم مخلو عبدالکریم صاحب د هر څه کې تاسو د چیمبرز اف کامرس اینڈ انډستریز چې دي کنه د دې رول ته تاسو څنګه ګورئ د لسه پکار دي چې د هم حکومت سره ملاتړ وکي او دغه هلې ځلې چې کوم دی او فرمایل چې دا لګي نور تیز شي د چیمبرز رول ته څنګه ګورئ تاسو؟ بالکل دا خبره خو ډیر مهم خبره ده چې د ترسو دا څومره چیمبرز دي یا تاجران دي د حکومت سره ملاتړ نه کوي او د څومره پالیسیز دي دا به نه فالو کوي نو هغه ته د کېدی شي هغه نتایج بیا را نشي خو داسې نه ده زیاتره چونکې هغوی د خپل فایدې لپاره خپل پرافټ لپاره کار کوي نو هغوی د پکې دلچسپي هم اخلي او کوشش هم کوي. بل حکومت خو همدغه کولی شي چې دلته خو لکه چې د کوئی یو سړي سره دومره پیسې نه سیډ منی د کېغسته دا یو ډېر ښه اقدام دی نو دې نه پس خو حکومت دې نه زیات څه نشي کولی. یو شی دی چې لکه نن سبا اپوزیشن هغه کوي چې حکومت دې به دا ویل چې سړکیں نہیں بنانی چاہیے دا خبره عمران خان صاحب هغه چلی خو دا ډېر اهم خبره ده چې یو انډسټري تاسو ولګوله بیا تاسو اکسس به ورکوي مارکیټ لپاره هغې لپاره سړکونه ډېر ضروري دي او نن سبا په اسمبلی کې چې څومره د اپوزیشن ممبران دي دا یو خبره کوي په دې کې د منسټر صاحب ته پته چې د دې څومره حقیقت دی چې هغه د اپوزیشن والا دا وایي چې زموږ علاقو ته چې کوم انډسټري سړکونه دي په هغې کې پک اینډ چوز ډېر دی نو هغې کې دا پک اینډ چوز په کار نه دی کو داسې وي نو دا شی صحیح کول دي ادروایز حکومت خو د حکومت چې کوم انډسټري کې کم کار کړي هغه د مخکې نه دی شوی د کې څه نشته. عبدالکریم صاحب دا راته وایي چې 2 کاله تقریبا تاسو پاتې دې باندې تاسو کمنټ وکړئ او دا راته مختصر وایي چې 2 کاله پس چې تاسو ځئ تاسو خیبر پښتونخوا کوم ځای کې باندې ډېر مختصر راته وایي موږ ان شاء الله بس پرفیکٹ سین فگر والا شو 19 انڈسٹری اسٹیٹ سمال انڈسٹری اسٹیٹ زمون ٹارگیٹ تے صحیح الله به کوي ان شاء الله زمونږ ویژن او 13 اکنامک زونز او وخت بالکل ختم شو بیا به ان شاء الله په دې خبرې کو عبدالکریم صاحب تاسو ابراهیم خان صاحب تاسو مننه جی کتونکو تاسو هم مننه پروګرام تاسو کتو اجازه غواړو د الله په امان.